په نیویارک کې شل کال وړاندې د ستمبر په 11مه د خونړۍ پیښې شل کال پوره شو. دې پیښې د ځایي خلکو ترڅنګ په ټوله نړۍ خپل اغېز پرېښودی و. د نورې نړۍ او ځایي خلکو سره سره په امریکا کې میش پښتانه افغانان هم دې پیښې ډېر اغېزمن کړي وو. په امریکا کې میش ډاکټر جمشید خان وایي په دغه وخت کې هغه په خپل کور کې و، خو د کار لپاره به یې هم هغه ټرین سټېشن استعمالوو چې ورته به یې ټرېډ سینټر ویل کېدو. د نوموړي په وینا په دغه وخت کې هر څه ودرېدل. پټول خار کې د دلونه علاوه نور هیڅ نه ښکارېدل. د یو ډاکټر په هیڅ هم په دغه وخت کې څو مریضانو د هغه نه د علاج انکار یوازې په دې وجه وکړو چې ډاکټر جمشید یو مسلمانو. او زما تقریبا داسې مرګري نه وو انکلوډینګ می چې یار هغه پسې ایف بی آی والا یا پولیس والا نه وو راغلي تپوسونه ترې وکړو چې بې تاسو څه پېژنې او که نه پېژنې. نو زمونږ بدر دغه به شروع شو او د هغې نه پس بیا چې کوم دی یکدم مطلب دا چې بوش ملانو کو پرزیدنٹ بوش مونږ دې بدل اخلو او اغي ټارګټ افغانستان کو. یو بل پښتون سلیم صدیقی هم دا هر څه په خپل سترګو لیدلی وو. نو موړ وايي د دې پیښې وروسته په مسلمانانو حمله هم وشوي، ان تر دې چې په سکانو ځکه حمله وشوي چې د هغوی ګیری وي. مونږ چې شروع کې بار وته سوپر مارکیټ تا یا سودا تا، نو هغه وخت خلکو پاس خلکو چې نو عجیب عجیب طریقو سره موږ سره په کتل یا اشارې به کولې. فزیکل خو په موږ چا ټیک نه دی کړی. ډېر ضروري کې شوي دي سوپر مارکیټونو کې کورونو کې اکثر ضروري کې په مسلمانانو او پاکستانیانو باندې تشدد هم شوی، جوماتونو باندې اور لګولی دی. خو خواهش دا دی چې د دې ادارو هماغه وخت جوماتونه او که اسلامي سینټرې وي یا که د مسلمانانو ځایونه وو، ټول هغه ځای باندې فوراً رالل او د مسلمانانو حفاظت لپاره هغه اقدامات وکړل چې کوم یو ذمہ دار حکومت یو ذمہ دار معاشره کوي. یو بل پښتون یعنی عبدالرحمن وایي چې کله دا پیښه کېدله نو دوی په شاوخوا څلور میله فاصله باندې وو، خو د ودانو دوړه او تیاره تر دوی راورسېده. د دې پیښې وروسته دوه پیښې داسې شوې وې چې دوه زنانه په ګاډو وهل شوې. مسلمانانو او په خصوصي توګه پښتنو بیا احتیاط شروع کړو او د ټرین یا بس په ځای په خپلو ګاډو کې سفرونه پیل کړل. زیاتر عوام د دې ولې چې نیویارک یو ډایورس سیټي ده او د ټولې دنیا خلک دلته موجود دي، نو عوام دلته داسې ډېر مخالف نه دي. د لاهور پاکستان اوسیدونکو آغا محمد صالح وای د کار ځای د دغه ودانو سره نږدې و، خو په دغه ورځ اتفاقا دفتر ته نه وتلی. چې کله د هغه وخت امریکایي صدر جارج دبلیو بوش د جنګ اعلان وکړو، نو د نیویارک شاوخوا یو ملیون مسلمانانو سره غم زیات شو. اور وہ خوف یہ تھا کہ اگر اس کا هغه ویرا داوا چې تورې په مسلمانانو ولګول سو او ترهګری وبلل سو، نو زموش کورونه به هم وسو ځول سي یا به وژل سو. د باوري او بے باوري کیفیت یو لوی مدا زموش پزړونو کې وو. هفتو تک هماره پیچا کرتی رہی. د دې خنړۍ پیخي شل کال وروسته حالات سم شوې دي او ځایی خلک له دغه ویرې راوتلي دي. خو د دوی په وینا چې تر ډیره وخته دوی د یری او غم په حالت کې وو، د کوم لامل چې د ژوند ورځې شپې هم اغیزمن شوي وي. فضل الله، وایس اف امریکا، دیبا، نیویارک.